الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم نازلين قدرمنو کتنکو زې مفتي سید سره لیشا او تاسو ګوره پروگرام د شریعت پرناکی قدرمنو کتنکو من پرونهم ابله او زهم او نن ان شاء الله تعالی بیا هم چې ده پیاوډا سرخط سره اغاستاسو پوړان دي اغه حاضر شوی و چې اغه د حسن سلوک ته او د یو بل سره د بهترین احسان کول او ست طریقه ده د دیوبل سره به مونږ څنګه احسان کو مونږه پرونه هم اجمالی خاکه داغه تاسو مخکورا نکړې و او چونکه د وخت د کمی په وجوه باندې تاسو سره پوره گفتگو نکړې شو زمږه انن به ان شاء الله تعالی تفصيلي گفتگو پدې باندې کو د حسن سلوک او د احسان چې الله کریم څه فرمایي مونږه احدیث مصطفی مونږه څه فرمایي یقیناً چې حسن سلوک اغا ډیر بهترین سیس دی د چا سره بکیږي د چا سره کول پکار دی او بیا په کم قسم سره اغا چې ډیر بهتر دی, دی او مني حق ته چا دی د حسن سلوک د غرنګ د احسان کول او مني حقدار سوقتي مونږه 13 ورځې په دې باندې تاسو سره گفتو کول غوښتل لیکن د وخت کمی په وجه باندې تاسو زمږه گفتو چې دا غا پورا اونکړې شولا ان نن به هم ان شاء الله تعالی په دغه موضوع باندې په تغه سرخط باندې تفصيلي گفتگو کوو یقینا چې زموږ غوړو نه خويندې هغه غوري پرګرام تبادل توجه کې وی چې را ان نن به ان شاء الله تعالی مونږه په دې باندې تفصيلي خبرې کوو تاسو نه هم آداب له نظر کوم چې تاسو راشه او د مشرق په شیشه باندې تاسو کوم د ټلیفون نمبر به نه تاسو موږ سره په دې باندې لايف کال کولی شئ موږ تاسو لايف کال د پرګرام حصہ جوړو ان شاء الله تعالی تاسو به زموږ پرګرام تر زده او د سر بزموږ د پرګرام خپله اجازه تيږي اقدر منو څنګه تاسو ته معلومه ده چې په دې پرګرام کې موږ

افقه مسائل هغه تاسو سره مخکې وړاندې کوو تاسو کوم ستونزې د شریعت پراناکې موږ هغه هڅه وکړو ادینه علاوه تاسو د خوبونو تعبیر حوالے سره معلومات کول غواړئ یا ادینه علاوه تاسو د وظيفي حوالے سره تاسو پوښتنه کول غواړئ نو تاسو هم موږ تشریدي د پروګرام کې ویل شه موږ کوشش وکړو ان شاء الله هغه مونږ د اخبار په ذریعي سره چې تاسو د هغه جواب درکو موږ سره تاسو اخبار ته تا خط هم را لګل شي د مشرق اخبار په پته باندې او ان شاء الله تعالی پږي بس تاسو د هغه سوالات چده. داغه ان شاء الله سره ستاسو د نومه د ځای هغه به ان شاء الله تاسو ته نشړکیږي په اخبار کې تاسو روزنه په حساب سره زمونږ دغه شریط پرونه پرګرام چې کوم سوالات جوابات نشيستي الته هم تاسو کو وظیفه غوړین هم دغه جواب تاسو ته ملويږي تاسو بل سستون زوي دغه حواله سره ان شاء الله تعالی هم تاسو ته چذیدې رهنمایي ملويږي او مشرق ده ده استاسو استاسو ده تاسو ته فارده مو تاسو د پرناستو د پرګرام تاسو د شریط پرونه پرګرام هم تاسو دې تاسو منت کال کول شي تاسو د مسایلو جوابات ان شاء الله تعالی تاسو ته دغه پرګرام کې درکو محترم زبا لمبه ارز دا حکم چې څنګه ما پرون ډیسکس کړې و داسې معموله غونډه سرسری سرسری ما په دې باندې خبرې کړي و چې را قرآنی کریم کې الله تبارک وتعالى فرمایي چې وقولو للناس حسنا یني تاسو دخل کو سره بهترینه خو خښتا گفتگو کوی د هغه گفتگو د پاره ما بیا څو کسان مخ پ وړاندې راستو چیرې دا مونږ سره د گفتگو په اعتبار سره کچره مونږ چا سره خبره ترې کوو چا سره مونږ غوښ کوو خپل आवाज شاملو خپل گفتگو خپل انداز شاملو نو مني به مونږ حسن سلوک خیال ساتو که دا سره خبره کوو نو مني به مونږ د وګورو چیرې مسلمان سره هم حسن سلوک وکاردي د غیر مسلمان سره هم حسن سلوک وکاردي اغه اگر چی مسلمان نه دی د ایمان دولت ورسره نشته به هر حال د الله کریم بنده دی او د انسانيت تقاضا د چبونګه د غیر مسلم سره هم خصو لوکو او د مسلمانو بهترین پرچار مونږو کو چې اغه دمر متاثر شي زمونږ د اخلاق او نظم د کردار نظم د تور طریقونه او د دین اسلام درشه که چېرې مونږ نظر واچو د رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک په ژوندۍ مبارکه باندې چې ډیره بهترینه ادا نور نزیات اخکارا بهترینه مبارکه ژوندۍ د جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک و دا اغي ژوند مبارک ډیر بهترو دا اغي اخلاق مبارک چوغه ډیر د اوچته درچي والو اوچته پای والو ځکه چې د دی ډیر خلکا کثیر تعداد دا کې په ګڼ شمیر کې اغه دین اسلام طرف ترغلیو که خدای مکا د نبی پاک مبارک صلی الله علیه وسلم لهجې مبارک استغوي اغه کلکوي نبی به حصو چدي د اسلام طرف نن راتللو دا اغي په ظلم ټکی دی له زرونه به متشي د اسلام طرف ته بنراتل حالان <سؤال> کې دا غي ډیر بهترين ژوندۍ ډیر بهترين اخلاق ډیر بهترين کردار او دا غو پوجا بندي د جناب رسول الله مبارک صلی الله علیه و الی وسلم مبارک پوجا بندي خلک دا غي دخه اخلاق نو متاثر شو او د وخت لوی لوی بادشاهان هغه د اسلام په دایره کې چې دی هغه دن راغل اسلام تر ا دنه شو او بیا اسلام هغه تک ام عزت ورککه کوم مینا ورکړه نو هغه ستاسو ډواننده محترمو د والدینو سره بهترینه گفتوگو د غرنګ بیا د کور د اهل او عیال سره د کور د افراد سره بهترینه گفتوگو څنګه چې ما پرون د دې پور راغلی ما دغه گفتوگو تفصیلا کړي وا بیا مختصرا صرف سرسري سرسري مس خبري ارس کړي وي کم چې هغه رونه دی چې دا ودو نشته دا کور کې بیبیان نه ستدي دا غي خزي کورونه کې نه ستري با حیا انه دغه خورا کېته هم دا گزارش چې تاسو هم د خپل خاوند سره چونکې هغه رستړستونه ناراضي نو تاسو د خپل خاوند سره چې د بهتري نه خشته گفتگو او داغت سره داسې خبره کول چې د اغه حضرت پیډاډو رسید د اغه حضرت تصویر رسی, رسی. نن سبا خدای مکه خدای مکه زمون په کورونه کې څه مشکل راشي سستون زراشي زمون په کورونه کې دا غټه مسله وی چې زنانه ډیر په عبادت بندشي او خاوند لا راغلي ني اغه نارینه لا کورته راغلي ني چې غابیا په عبادت بندشي او دا سې خبره سره کوي دا سستون زو مخېږي چې نه د أغنې د دمې ته پوسټخانه د أغنې د اوبو ته پوسټخانه د أغنې خوراک سکک پخته نشته بلکې أغ خپل مسله غستونه چې دا مخ په وړاندې کې نو هغه غریب نور هم ټینشن کیشي نو د غلطه زنانو خياندولا د صبر او تحمل انکار غشتل پکار دي د برداشت نه کار غشتل پکار دي یو بهترین انداز سره خدایمګه څخه تکلیف ته ستون زده هغه وت ډیر په ختريخي سره په ښه شان سره بیان کړي هغه حوصله چي دي هغه اونې بيلي حوصله هغه داډ واخلي او هغه ته یو بهترین انداز کې ستاسو د گفتگو چي دا غوړ رسی د حسن سلوک نه مطلب د هم نه دي صرف یعنی تا صرف خو گفتوګو کې انسان دي بشري تقاضا دغه خامخه مشکل راتلی شي د ستون زراتلی شي انسان په حل باندې نه وي کله باغه خفغان للي کله باغه خوشاله وي کله باغه ستومانوي کله باغه ستړيوي کله باغه خوشاله وي مختلف سچويشنز د انسان په ژوند کې هغه رازي نو د سې طریقې سره خبره کول پکار دي چې هغه مناسبت لري دا سې خبره کول پکار دي چې داږي اسه قیمتي سدرنه خبروي په خو انداز کې په ښشان کې هغه خپل خبره هم د خپلو نارینه وو سره چې دی هغه شامل ګو د غزنانه خویندي د خپلو نارینه وو سره هغه شامل کې د غرنګ نارینه د خپلو زنانه وو سره په ښشان سره خبره هغه او کې دې کې اوس دا خبره هم دا د حسني سلوک په ځینمن کې به دا خبره هم ارازي چې اکثره زنانه نو نکو ته پوس اوکلي شي چې ستا خاون سنگره او ستا خاون په کور کې سنگه ژوند کوي نو دا خځې چې بس پړو ته سو راتوي د ټول عمر خبرې جمع کړي وي او دا خاون بد او دا خاون غیبت او دا هغه بس بهتان او دا هغه بس سپکی خبرې الحمدلله ټول به سنو سن دا سنوي لیکن س نه سره زنانه کې دا عادت شته چې هغه د خپل خوندانو هغه بدوي هغه به هر خلکو ته وي نو قران کې الله تبارک وتعالى فرمایي چې هن لباسلکم وانتم لباسلهم دا خزو خاون د یو بل دپارغه جامه د یو بل دپارغه لباس دي د یو بل دپارغه حیا ده د یو بل د عزت په خیال ساتي د یو بل د اسمت په خیال ساتي نو خوندان له هم په کار دي چې د خزو بد نه بیانې او خزو له هم په کار دي چې خوندان بد نه بیانې دا هم د حسن سلوک تقاضا ده کچرتمنغه حسن سلوک ته وګورو نو دا ټوله خبره ده د پزیمن کرزي زنانه خواندونکي چې چرته او عادت لاړشي چرته خاډه ته لاړشي نوبیا د خپل خاون یو یو تلګیاشي اغه خپل خاون بس ابت شروع کی یا زنانه خواندونکي خصوصا د بچو پسې هم د خبرې کی چې چرته دا مرده نو د بچو ابت شروع کی او داغي هغه غلط افعال غلط خبره هغه د خلکو سره شریکي نو خدا غیبت کی راضی دغه نزان ساتل به کار دی بل دا کچرستا دي زويته یا ست دغه خاون ته پته لږي نو دغه په ځل کې ست د پاره نفرت پیدا کیږي نو زنانو خیاندو ته کوم چې مونږ لايف ګوري هغه خواندو ست د غوښتن انشاء الله هغه بديري په پرده او په حياه ناکي زنانه وي په هر حال که داسې خور یو ویچه باغ کې داسې فت موجود وي چې هغه د خپل خاون د خپل زوي یا د خپل د کور د افراد بدوي په رنی مجالس کې په بهر زینو کې د خلکو سره غبر خبرې غستوند شاملې نو یو خدای د اغه د زله چکم دی دا د زله نفرت هم پیدا کیږي د سره غیبت هم د او غیبت څنګه ډیره عظیمه ګناده نو دا غین هم ځان ساتل پکار دی او بل د اغه خپل منس کې دا یو بل سره اغمینا چې د ختمي اکل چې یو انسان د بل مخالف شي او دا غره حسد وسره پیدا کیږي کی, کی نه وسره بزلغه پیدا کیږي او کدا چر ډیر وخت په ورپات شینو د انسان پزله بندي او داسي د دا ګناهونه رازي رازي او دایو تور دغه د دا انسان په ځله باندې لغي اخره کدا څه شي د تکتور شي او بیا دغه ته ګنا ګرنخ کاری نو غیبت هم کای دروغ هم وي چغلي هم کای تخپل خاون تخپل ازوی تخپل نارینه د کور د فرد اغبت هم شروع کی او په دغه کې د حسن سلوک چې کم اغه درس مونږه دا نبی پاک مبارک صلی الله علیه وسلم خود لید یع الله کریم فرمای نو د اغینهم انکار شي نو دغه زنانه یا دغه نارینه چې د خپل د کور د افراد بدوي اغه یو عظیمه ګناه کې مبتلا شي محترم او اوس د حسنی سلوک دهم تقاضی دی چې امنګ با د خپل چم غوند هم خيال ساتو بده ان شاء الله تعالی خبرې کو ګورو چې امنګ سره پلاین باندې سوکتی السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مفتشرف وعلیکم و... السلام جی خور جی زه څنګه خبرې کومه خبرنه جی جی, جی. مفتي صاحب ما تلګه وای چې دادا دا دا ارضا روز روزه البادر مغسودیر اتره وکونکه خپل ملک ولست تا کو راجني کنه اطف روسوال طبیعی جی نه معلوم څه څه سره دکشن یو بل خبره ده ما زې رښتا بالکل نه کیږي ما خېله مال څه وکی فراته دکشن شې کوشش کو خوره ډېر ډېر مننه جزاک الله جی خطرمن کتن کو تاسو موږ سر مو مو سره دغه رنګ پروگرام کې را تکولې شوي او ان شاء الله تعالی به کوشش به وکړي چې تاسو د دا سوالات او جوابات غو موږ تاسو ته درکو او کدل ته وی ممکن وي دلته ان شاء الله کوشش وی کدل ته ممکن نشي د وخت کمي په وجو باندې نو ان شاء الله تعالی موږ به تاسو لپاره د اخبار په ذریسه هم چې تاسو د استاد سوالات او جوابات درکو د شریعت پرانا پروگرام چې څنګه دلته رنګ ان شاء الله تعالی دی چې کوم سوالات جوابات وي د روزانه په حساب سره ان شاء الله تاسو موږ دا جوابات درکو محترم عرض میکو چې دا چم غوند خلکو سره هم حسن سلوک پکار دي نن سبا کوم وګورو په bazie علاکو کې داسې وی چې ادس سستونځرو چته شي وي کاغه د بجلی حوالې سره ستونځوي مشکل وي یا د غرنګ د مهنګای حوالې سره مشکل وي نو خلک د یوبل بسې چدي دی اغه ډیر بدره دي وي د یوبل ابیزتی د یوبل د اسمت د افتخال نسعت لګي نو دغه وخت کې موږ لسه کول پکار دي چېرته یو انسان ته د چنا ایزاره سيګي رسی تکلیف رسیږي مشکل رسیږي نو هغه ته ورشي هغه تر خپل ستونز بیان کی لکه دا هغه په غیر موجودګی کی دا هغه په غیبت هغه نه دی کول پکار ځکه چې دا د حسنی سلوک چي دی دا بالکل خلاف خبره ده او د الله کریم چې کوم فرمان دی وقولوا للناس حسنا دا غي هم مخالفت راځي د غرق د رسول الله مبارک صلی الله علیه و الی وسلم مبارک چې کوم حدیث مبارک ته چې المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده دا, دا غي هم خلاف تمغه پکار داري دا دا چې مونږ خپل ځان به تر جوړ کو زمون د لاس نه زمون د جيب نه بل مسلمان تابل مسلمان نور خور تاغه فایده ورسي او خير ورسي محترم د غره منګه په د بچو په حواله سره هم ویلو چيره د بچو سره د باندې وای چيره زپلارم د باندې وای ز مور ما او صرف زما حق دینه د دي بچي هم ډير حق دي د سره هم د حسن سلوک معاملې په کار ده اکثر پلاران د سوي چی یا خود محتاجه د وجنا د بي وسه د مفلسه د وجنا خپل بچي چي د پاغي بندي مزدوري شروع کی حالانکه اغه عمر د اغه د مزدوري نه وي د غټي وټي نه وي او دغه ماشوم بچي پوسور نور کی نن سبا کوګو ډيره زيات ګرمي ده او دا خصوصا دا دا والا والا پا پا یا خصوصا د نور داسي ویچه دغه اتپش سیاست وی د وړه وړه ماشومان هغه داسي ویچه اغي په غریبنان په بازار کې سيزونه خرسي يا شافر خرسي يا داسي وبل کار کوي نو دغه وخت کې پدیب نه هم من لا رحم پکار دي او د دې سره امينه پکار ده د دې سره لکن په داسه خوش ان سره په دا داسه خطرې کې سره چې د اغه اغه ضرورت هم پوره شي چونکه پلاران مجبور دي اغي ودغه د پاره ایستي ول خو په کار نه چې په داسه ماشومان دي اغه داسي اغه مزدوری وکړي شي بلکې دا د هغه د لیکلو ز د کولو د سبق و و دا دا اغا اغا او د قران او د نورو تعلیماتو د سکول د سبقونو دغه وخت وي چې د هغه هغه وخت چې د هغه قیمتي کېږي هغه زایكيږي او هغه خرابيږي نو له پکارداري دغه دا رنگ چې کم زم په چم گاون کې دا سیمه شومان یا دا سیمه کورنۍ یا دا سیمه خلک وي چې هغه چا ته خلاص نیولې نشي چې نو سوال کولې نشي بایزت خلک وي لیکن مجبور وي پلیا معذور وی یا پلار پکورکینی یا بل د سړی پکورکینو وی اغي مجبورن د غارکوټی مشوم استری د د پاره چيرا د ازمونګ د پاره کفالت ذریعہ جوړشي د غزنانو د پاره د غټی وټی ذریعہ جوړشي دغه خاندان سره د غکور سره مونږ لاسنګ حسن سلو په کار دی رسول الله مبارک صلی الله علیه و الی وسلم مبارک فرمایي چې تاسو بندګوانډیان ډیر زيات حقوق دي اوسینګ قرآن عظیم الشان کې الله کریم فرمایي چې والجار ذل قربہ والجار الجنب والصاحب بالجم دغه په دې قسم چې کم ګوانډي من ته قرآن عظیم الشان اغه فرمایي لید نو پاغه کېړم بني دغه ګوانډي چې کم مون سره ډیر نږدې راځي یعنی مون سره دیوال په دیوال چې کم ګوانډي وي داغه په بند ډیر زيات حق دي کچرتہ دغه ګوانډي زمونږه رشتہ دار وي نو بیا هم داغه په بند ډیر زيات پکړه چې موږ دغه سره مرسته وکړو پکړه چې موږ دغه سره تعاون وکړو یعنی کوم موږ د و یو چیرې د یو ګوانډي حال موږ معلوم کوو او هر چا په تلګي چې زموږ ګوانډي اغه څنګه دي په کوم مشکل کې پروت دی پکم ستونزې کې اغه سره دي نو پکړه موږ لږ چې موږ دغه سره خه تعاون وکړو خسل وکړو یا بل من عر سکوچه دا حسنی سلوک سره احسان کول هم ضروری دی دا احسان هم ډیر بهترینه فایدی دی د الله کریم په نسب باندې دا الله راضا کیدو د رسول الله مبارک د ته اته بهترین نظریه دا چې موږ د خلکو سره احسان وکړو خوږړو کو, کو مرسته وکړو کچیر دا منګه د خلکو سره خو سلوکو کو خیګړ اوکو احسان اوکو دا غسر مالی تعاون اوکو نبيہ پاغه بندي بار بار دغه سیز یادول اغندي به کار زکه مونږه کوم احسان کړی دی خیګړه کړی دی سره فور سره اف الله کریم در زه کو کوشش وکړې د الله درزه د فارم کړې د مونږه په کار دي چې مونږ واقع خپل الله کریم چې دغه رضا کو الله کریم معمولی معمولی سزون مندي د انسان بخښش کوي او د انسان هغه بخنه کوي نو مونږه په کارداري چې مونږه د خپل ګوانډي سره ډیر د حسن سلوک معمولو کوو معمولی غونډې د خوراک سيزو ته ورکو سنس پیسې ته ورکو په دغه اعتبار سره چې دا زموږه ګوانډي دی د پمه باندې حق ډیر جاتي اور قران عظیم شان کې الله کریم فرمایي چې د دې سره احسانو کې د غي سره تعاونو کې یاکه دغه ماشوم بچي د غټي وټي د پارزي نو پدې نسبت مونږ هغه سره خېګړو کو چیرې دا وخت د د سکول دی دا وخت د د قران عظیم شان د درس د سکول دی د مدرسې د لیګلو دی د سکول د لیګلو دی د پارز د کړ په کار ده که چرته دا غ بچي اگر اغټشي نو داغه د پاره نور هم مشکلات زیاتېږي ځکه اغه د ګټي وړتي قابل <سؤال> امن دي پورا او داغه چې کوم قيمتي وخت نه هغه هم خرابيږي نو که چرته مونږه د بل د بچي احساس کوو الله کریم به زمونږ خپل کوړه اغه خير ور کوي که چرته مونږه د بل سره تعاون خېګړو کوو مونږ بل سره خص لوکو کوو مونږ بل سره تعاون کوو الله کریم به مونته د غيبت لريږي موندله په د نسبت باندې خېګړه وکارده موندله په نسبت باندې خ کار کول وکاردي احسان کول وکاردي په د نسبت باندې چې الله کریم درزاده پاره د خېګړه کوم د الله کریم په نسبت باندې ماته باندې اجر مېلاويږي د الله کریم په نسبت باندې ثواب مېلاويږي بلکې زمو د انیت نوي خصوصا کمنګه زنانو ته ګورونو کومه خدمت مکه یو کور کرا تکلیف راغلي وی داسې حادثه راغلی وی د چا بیمار وی یا د غره خدامک سره مړی شوی وی نو زنانې سکی چې اغي وکړ یا د غره وادک وې نه تمن هم ګورو نو زنانې سکی یاره وی مالخې د افلانې دوه پیسې راکړې او ځ چې ورزم زم پمته ورکو مالخې په صدقه دومره را سیزون راکړې ځجلاله شزم دومره ورکو نو په بدل باندې نه دی کول په کار د خلکو سره تعاون د خلکو سره مرسته چې دغه الله درزاده لپاره په کار ده لیکن په زنانو خندو چې دغه یوه معمولی غونډه مشکل د غزل وینم چې دا وی چې چرتهم دا غارنګ خ ایونت وی دا غارنګ خ واعده کوي دا غارنګ نکا پروګرام وی دا غارنګ بل څه د خوشاله مقراشي نودی وی چې را مال خل لوبټه راکړې وزبم لوبټه ور کوم او مال خل پیسې 1500 راکړې وزبم 1500 ور کوم مال 0 روپۍ راکړې وزبم 0 ور کوم نو دغه خبرې چې دې مونږ یو طرف ته کیدو بلکې مونږ دا غي سره تعاون په دې نسبت باندې کو چې دا زما رشتہدار دی دا زم ما غواندی دي د دې سره سره رحمي پکار ده د دې سره د الله درزه د پاره چي اغه خيګړه پکار ده یا کي داسي زنانه وي چې تخوله پیسې ورکه هغه به غریب وي اوبه وسنه لري هغه سره دومره پیسې نه چاته بیا هغه بدل درکې نو د زنانه سوي دا خو بدل دا خو خلاصو لغواړي نه کچاته تاسو تا سره یو زنانه یو رشتہ دارا یو خپل خپلوانه تاسو سره داسي وکي چې تاسو خاده خاده تر شېستا تکلیف ته حاضر یو کی او تاسو پیسې درنکې نو د غنیت مسحطه دا غته مم ساده بلکې دا غي تعزيت چ دي غا قبول گا دا غي خوشالي منځل چ دي غا قبول کا اوس کتور لزې نته په دې نسب نته باندې نځي چيره اخو راغلي را و او مون سره خوشاله کي خوشالي کړي والے کرماله خسنورا کړي نا کстаўس کي تر غي سره احسان وکا کстаўس کي تر غي سره خېګړو کا, سر کا. د الله کریم درزه د پاره بلکه په بدل باندې مکوي نو دغه رنگزما اغه رونو ته اغه زرانو خياند ته چې په بدل باندې د چا سره خيګړه مکوي بستا د يوي روپي خقي خلکو سره اوک احسان د لس روپو دي کی اور سره او وکړه لیکن صرف او صرف رضا د الله کریم اغه فضلہ کی راواله چې روز د خپل مسلمان رور او خور سره خيګړه کول غواړم از د خپل رشتہ دار سره خيګړه خيګړه چې د اغه کول غواړم صرف د دې لپاره چې من الله کریم راضي شي محترم کنن سبا مونږ وګورونو د بازارونو کې چې کوم د غټ اختر د پاره کم ساروی اغه خرسيګي په منډيانو کې نو د غل ته هم سره د حسن سلوک جوړیر بهترین مثال دی مونږه پکاردی چې کوم زناور مونږه د خرید او فروخت لپاره د اغشتلو خرصول د پاره راوستي دي یا د غل تکم افراد دي انسانان دي بندگان دي عادي ولاړ دي د دې سره مونږه حسن سلوک پکاردی کچرت مونږ وګورنو اکثر خلکا په دغه کې هم د دوکاندارې چې کوم لیندین وی د سوداګرې چې کوم غلیندین وی نو په دغه کې هم ډیر زیات چې زبده ویم ځکه چې زمون په معاشره کې خلک دا کئ ډیر زیات چې دروغه غ ډیر زیات وای یعنی یو سروې په دروغه باندې خرسې په ځان ځان ل چې د دا غورو د دغه ځان له په دغه پسې من کډيري موضوعات او سرخطون لري چیرې غلط کاروبار او غلط تجارت چې هغه سه حکم لري نو ان شاء الله دا ځان له موجود ځان له سرخط ته په دغه اړه به ان شاء الله تعالی مونږه خصوصي خبرونه کو تاسو سره خبره ترې کو په دغه باندې د کاروبار چې کم شریه حیثیت ان شاء الله په دغه خبره کېږي په هر حال د حسن سلوک حواله <تصال> سر وځده ويم چې په منډيانو کې اچکمه منډه لګي یا چکمزینو کې سروي اغشتل کیږي او خرڅول کیږي په دغه ځینو کې کوم وګورونو د دوم را ګرمه کې د دوم را شدید موسم کې سخت موسم کې په ګرمه کې دغه سروي ولاړ وي او دغه د حد نزيات پیسو باندې چې کوم هغه خرسيږي او يا په هغه باندې بیا قسم خوري لیکيږي په هغه باندې بیا د روغ د روغ خبر چې دغه دغه خپل خریدار ته وي چې را د کیفیت را د صلاحیت ته حالان کې په هغه کې یو خبر هم ني يا هغه راټ داس وي چې هغه مسلمانانو ته اغه یو بهترین چې کوم سنت ابراهیمی دی د عقیقو ته مشکلات وې د کیږي نو دا په دوهو قسم سره چدي د غلط کار دی یو خو د حسن سلوک اغه برابر کار نه دی د عقیق متعلق غلط کار دی بل د احسان متعلق هم چدي د عقیق خلاف دی نه احسان چ سره وشی نه حسن سلوک وشی بلکې د خپل پیسو او د زیاتې منافع په وجو باندې د یو بل تبدرید هم او ویل کیږي اکثره په کې جګړه او داسېونه هم جوړیږي ایا په کداسي نور خبري رويچتي شي چې اغا ده حسني سلوک خلافي اغا ده احسان خلافي نو احسان خداره چې مونږه مناسب ګټه اغه ولرو او مناسب پیسې مونږ وغټو ا اکثر زمونګه زمیداران رونه چکم دی نوغي په دغه نسبت نيچه ما ټول کال چي غټنه دکړي او زه په دې کې خپل غټکم نوغي غټه په کار ده مناسب غټه په کار ده لکه د شريعت د حدود مطابق په کار ده چې ته بل مسلمان ته دومره تکلیف ورنه کوي قدرمن ان شاء الله په دې موضوعاتو سرخطونو به خبره تر جاری وساري ومسروخ شوي وړي وړي غندې د مي د مي طرف ته زو شرته کې مزه ومسروسي جی قدر من غتهونکو پروگرام کي زلي بیا ستړي مې شو هر کله زموږ تاسو عمر ګټه به ان شاء الله تعالی جاري وساري وي محترمونو زموږ یو بهترین او درن سرخت چېغه د حسن سلوک ته او د احسان معاملې د یو مسلمان سره کول دي موږ په دې باندې خبرتیا غا شروع کړې دي, دي, دي او تاسو سره ملره گفتگو وکړه محترم د حسن سلوک چې کوم بل حقدار دی د کور د افرادونه اغه د خويندو سره چې دی حسن سلوک کومو غورو زموږ په سیمه کې زمږ په نړی کې یو ډیر اهم ستونزه او ډیره مهمه ستونزه چې دا هغه د خیان او د حقوق او حوالې سره ده کچرت زمنګ د غ خور هغه په بل کور کې ناست به نمکو د هغه د حق لپاره आवाज چته و د هغه خاون د هغه مہر د هغه حق هغه طلب کو لیکن کچرت د خور زمنګ په کور کې دا نچرته آی مونږ دا سوچ کوي د خور زمنګ سره دا او څنګه زه د دې پلار بچي يم د غ رنگ د د غ پلار بچي دا او د دې مسره حق کیږي نن سبا زمونګه پسیما کې زمون په معاشرکه د اخیاندې چکم حقوق تی اغه اکثر په مالکي اغه تا اهمیت فوقیت نور کلکېږي دا اخی چکم حق درونو سره کېږي کغه زمکه دا کغه پسی دي کده پلار جداد دی نو دا خور غریب ادا شي چې بالکل کچرتمون وګورونو په یو کور کې دا ډوړه راغټ شي وي په یو کور کې د دوړو تربيت کیږي په یو کور کې د دوړو یوبل سره خشت ريليشنوي خشته تعلق وي لکه کله چې دغه خور څنګه وادي شي نو بیا دا سي غنل کیږي لکه چې دا د ریکور اړو فرد وینه د ریکور اړو حصہ وینه اوس خصوصیت وګ باندې د کې والدینو जबाबومي چې دغه د حسن سلوک مقام او کردار چې د اغه ډیر ذات مخکې اوړاندي دي که چرتا پلار ژوند دې دې او داغه لور واده شو نه به تردا چې په دغه وخت کې هغه خپل بچي ته څنګه خپل ژوند حق ورکي زکه د زوی سره اکثر عموما ډیر زیات خلک احسان کوي بنسبت دلور نو دا یو شان اگر چې هغه یسا د لګ زیاته د جنایکمه د شریعت مطابق هغه به خبره لیکن دغه چکم د جنای حق ته هغه هم متنوور کیږي نووالیدانو لپاره کار دي چې په خپل جون باندې د خپل لور د خپل زوی اغه حصہ چې د داغي تعین کړی شي د بهتره طریقوي په دې باندې به د اغي غاړه چې د اخلاص وی فراخوي او بیا کدا خور چرته د غيصنه اخلي د خور چرته پیسې اخلي بیا بیا خبره ده په هر حال الطريقه نن سوابداوي چې د خور بالکل حق چې د اغي حق تلفي کیږي نو په دې نسب باندې په دې معاملې کې د غوالیدان هم چې د الله په نسب باندې ګناهګار دي زکه چې د دې سره د اتارتښتې دې سره د حق شته چې د لور تخپل حق ورکی او ځکه چې هغه وفات شېوې دي یا هغه شته دي نه بیا چې کوم د کور افراد مشران دي رونه دي هغه له په کار دي چې د خپل خور چې دي هغه ایسکی د خپل خور چې کوم زمکه دي سره کیږي کم پټي کیږي کم, کی کم جیدات کیږي کم کور کیږي نو په کار دي د خور سره احسان وکړي دا خور سره احسان او کی او غی تخپل حق غاور کی ادا کی نو پدې بندې بعده غی زیمم خلاص شي د حسنی سلوک او بهترینه طریقه دا خپل خور سره د حسنی سلوک بهترینه نظریه دا کله چې دا کور کی ور سره دا خور موجوده وینم دا وخت غوته دا خپل خور خور خکاری لکه کله چې بیا د مال او د پیسو خبره راشیده دولت خبره راشي نو د غل طبيعه د غ خور چې دا بیا د دغه خور سره هغه تعلق هم پاتې نشي او د خور سره هغه مینه هم پاتې نشي بلکې هغه بیا پر دې تصور کیږي او پر دې غنل کیږي نو د خپل تمونې په کار دي چې مونږ د خپل خویان دو سره د خپلو لوريانو سره د خپل تور سره زنانو سره د حسني سلوک معمولو او هغه تخپل حقوق چې کوم شریعت منتبلې دي هغه ادا کو. زکه پا معاشرکی سنگ چې دا الک الله کریم هغه په مقام ور کړی دی هغه ته عزت پر کړی دی د خانداندې طرف نه د کور دې طرف نه د غرنګ د غجینه د غخور هم د کور فرد هغه اگر چې هغه وادي شي کور بل کور ته لاړ شي التبه ولاغه هم احترام ور کوي هغه به مل عزت ور کوي د هغه حق به هم ادا کوي هغه به هم حق ادا کوي لیکن دلته د کور نکوم وګورو د غجینه تخ خپل حق ورګول په کار دی په وخت باندې اکثر داسي کیسز راشيده دا سه خبره راشيده ستون زي بيراشي چې را وي خور معنی حق ناقلي نو طریقه دا دا بهتر دا دا چې ترته ته دا خورت د خپل حق <applause> ورکی او با وجود د اغین اغه بیا راشي ته خپل حق ماف کیږي رغه بیا به له خبره د بهر حال رور ل په کار دی د غرنګ پلارانو ل په کار دی چې خپل ماشومان او جینکو ته خپل خیان دته او خپل لوريانو ته چې دی اغه حق ورکی دا د حسن سلوک به ترين مثال وي د حسن سلوک به ترين حق ادا کول به وي د احسان مامله به وي چې د خپل بچي سره د خپل اولاد سره اغه خېګړو کړي شي او هغه خپل حق چې دی اغه ور کړی شي کچرتہ مونږ نظر واچو مونږه په مدارسو بندي په سکولونو بندي یا چې دغې تکام نور داسي زینوی چې هغه کی ډیوټي خلک کوي امپلایز وي مزدوران وي کار کوي د کار ځای وي نو د هغه سراہم حسن سلوک پکاره دي کویو انسان هغه افسر دی کویو انسان هغه په غټه عہده بندي دی لکه دا چې کوم مامورین دي دا سرچکوم کسان په کار بندلږی دی نو د اغل هم حسن سلوک پکار دی په هغه بندي د اغي د وسنه زیات بوج اچول چي دی په دې باندې هم مانعات تي اغل نه دی پکار چی هغه بندي د وسنه زیات بوج په هغه باندې واچی او هغه په تکلیف کې او واقع کې نو د خپل کشرانو سره د خپل ورک پلیس چکم ملزمين دي د خپل ورک پلیس چکم مزدوران دي یا چکم امپلایز تاسو سره کار کوي استامه تحت کسان دي نو د اغي سره چې د ښه سلوک پکار دي اړومنې حسن سلوک معاملې خدا را چې اغي تخپل معاوزه اغه په ټایم باندې ورګلیکيږي زکه چې دا د اغي سره د اغي دلجویدا د سره د اغي پزل کې چې دی د خپل کار سره محبت پیدا کیږي او بل اغي ته احساس کیږي چېرما یو مزدوری کړه ریسخ حلال ماوګټه <سؤال> ماته د سره ملوښوا د سره سره مونږ له په کار دي چې د سره بهترین گفتگو کوو کچرت مونږ په اغه باندې په سختي باندې کار کو نو کار خو هغه اسیم کوي لیکن کچرتمن هغه سره بهترین غفتګاو کو هغه سره مونږه خشته سلوک وکون او الله کریم به مونږه راضی کی خو اوس چې کوم دغه کساندی چې هغه اوسره د خپل مشران هوت سلوک کئ اوس دغه ملزم لا او دغه ډیوټي وال کس له هم په کار دی چې د خپل کار نه غفلت ونکئ د خپل کار کی غفلت اون کی د خپل ډیوټي د خپل کار د خپل, کار خپل کاروبار هغه حلال ګرځي اغلم په کار دي چې اغم د حسن سلوک بهترینه مظاهره وکي د حسن سلوک اغه حق ادا کی د خپل ادارې سره د خپل ورک پلیس سره اغه غداری ونکې د خپل انسټیټیوشن سره د خپل ملازمته او د خپل د جاب ځای سره اغه دغه ونکې یعنی اغه اغه افعال سرانجام نکي چې غه ادارې ته غزه ته بنقصان رسی زګه دا هم حسنی سلوک ته دا هم احسان دی چې د یو سیس پیسې ملاویګي معاوزه ملاویګي نو په کار د چې ته خپل ډیوټي په امانداري سره کوي او ریس حلال چې د اغزان لپاره یو سي اوغه هم بهترین عبادت چې ته خپل ډیوټي په احسنې طریقه سره کوي څنګه چې د معاشرانو حق جوړيږي چې د خپل کشر سره د خپل ملازم سره خصلوکو کې د دا غره دري ملازم هم په کار دي چې هغه خپل ډیوټي کومه ته حواله شوی دا هغه په ایمانداری سره او هغه خشته په جوش تر او په جذبه سره هغه ادا کی الله کریم په دا غره هم راز کیږي کچرت موږ وګورو زمونږ په معاشره کې ډيري کندي روندي وې زنانوي یا یتیمانان ماشومان وې کپکم کور کې یو زنانه د سیوی چې هغه کندوي نو دا اغه سره حسنی سلوک پکار دی دا داغه د عزت خیال ساتل پکار دی ککې دی شي چې موږ داغه سره داسه تعاون وکړو ککې دی شي چې موږ داغه سره داسه خېګړه وکړو چې اغه عزت هم اغه باقي پاتې شي اغه د کور نه بهر هم اونزي او اغه ته چې کوم استونځ را مخې دی اغه هم حل شي که موږ وګورو نو په اکثر زینو کې چې دی اغه زنانه کورونو کې کارونه کوي مشرزن نوی چونکی اغه عمر د کار نوی بهر حال دغه مجبورۍ الله کریم د زمو د ټولو خیان دو رونو چې دي مشکلات هغه په خپل دربار نه غیبی هل او فرمایي لیکن د دنیا تقاضادار جدل تخامخه خلک سره کار کوي نو دغه په ایوس کې هغه ته سنا سره معاوزه ملاويږي نو دغه مشر زنانه یا دغه مشر سپینګري هغه چې دی هغه به هر کار کوي یا هغه په کورونو کې کار کوي نو دغه سره حسن سلوک وکړي څنګه چې مونږ خو خو د خپل ځان لپاره څنګه چې مونږ خو خو د خپل بچي لپاره پکاره چې مونږ د هغه هم خیال ساتو دغه د بچي هم خیال ساتو کچر ته مونږ سره داسي مشران سپینګری یا سپینسرې زنانهوی چې غزم په کورونو کې کار کوي اغاز موږ سره په نورو د سيزینو کې کار کوي چې د غی سر م خوشن سلوکو او چونګې په خه وختونو کې چې اختر راځي کې د غرنګ روژه راځي چې موږ د غی خوشحالي چې د اغه اغه ته هم خوشحالي ورکو موږ د خپل بچي د لپاره کپڑا پیزار اخلو موږ د بچو د لپاره هم د غی فکر وکړو اغه ته هم مونږا خوشحالي ورکو د خپل لاس ته طرف نه د خپل خولي طرف نه غسر مونږا خېګړو کوه خشته گفتوغو خشته طریقې سره مونږه غسر مېلو شو نو زمونږا اغه حدیث مبارک په هم عمل بوشي چې ادلاست د ذری سره هم چي مونږا د مسلمان سره خېګړو کوه دا غزه مونږ د لاس نه هم په تکلیف کې نه وي زمونږ د جب نه هم په تکلیف کې نه وي نو په داغه حدیث مبارک په هم عمل اوشي او د خپل مسلمان رور او د خپل مسلمان خور سره با خېګړه او تعاون هم شي که چرته مونږ وګورو بيمار سره د بيمارانو هم په هر کور کې د الله بيمار اغه ته صحت ورکړي چرته چوي په کم زيبندم چوي چرته بيمارانو وی الله کریم دغه ته شفای کاملہ عاجله دایما مستمرا نصیب ک لیکن محترم ک یو انسان باندې بيماري راشي انسان دې راجز دی خبهترین خب عقل به وی خبهترین عقل بلری فهم بلری سوچ بلری دنیاوی اعتبار سر بډیر خشطا مزیدار شخصیت وی لکه انکه خدایم کاغه بنداس بيماري را لې چې هغه په دماغو کې معمولي روندې سفر فرق راغې د غرهنګ پسترګه کې سفر فرق راغې په لاس پکې سفر فرق راغې نو هغه انسان چې د هغه ویلو د هغه عزت کې بیا هغه کور والا هغه افرا چې د کیميرا ویلو دغه په خسترګه بنینه ګوري محترم په دې اړه ان شاء الله خبره ترې کوو موږ سره بخښې وړي د وډه غونډې د می د می طرف ته زو چرته کې مزه

جی قدرمن غتن کو پروگرام کې ځلی بیا ستړي مشهور کلیزم غستا وسمل ګټه بن شالله تعالی جاری وساري وی امسر خورکی یو کال کړو اغه پښتن لرل چې د عارفي د ورځې روجې چې دا اغه به د سعودي حکومت د غي سره منګني سوق د پاکستان سره نو معلومه دی دغه خورکی ته د نورو کتون کو ته هم چې څنګه مونږ خپل روجا خپل سحر او افطار اغه د خپل رويت مطابق کو د خپل ملک مطابق کو مګله په کار دي چې مونږه دغه روجه چې دی هغه هم د خپل ملک په حساب سره غوږیږي او که اگر چې البته اختر وي لکه د تلته مونږه د خپل ملک اعتبار چدي رویت چې دی هغه قابل قبول دی مونږه د خپل ملک مطابق چدي اده غدار فیروج نسو محترم نن زمونږه سرخط چې دی هغه د حسن سلوک ته د احسان دی او په دې باندې موږ ډېر ګنشمیر خبرې چي غوهم او کړې د بيمار طرف تراغلم چې موږ په بيمار سره به هم چې دې موږ حسنه سلوک کوو او داغه سره احسان کوو لومني حسنه سلوک خدای دې چې دا هغه ته موږ دا احساس ورنکو چېرته بيماري او ستاپه بيماري په وجبنده موږ ته دا, دا تکلیف دي الله دې معفيو کی امونتول او تا مونټول ګناهګار یو د الله پنځ لوی دربار د الله په دربار کې په خپل ځان لپاره د تماام امت مسلمه لپاره د رحمت او د خیر او د عافیت دوغان غواړو چې چرته په کمکور کې بیمار وي چرته په کمکور کې او داسي بیمار بيماري هغه اوزيږي چې هغه بیا هغه تکلیف ورکوي دغه په دماغ کې فرق راشي خدای مکه یا داسي بلسه هغه تا ستونزه وروښته شي نو کو وګورو مونږه د کور افراد چې د هغه مریض نه ډډه کوي خدای مکه داسي یو مزیمه راځه هغه تپیخ شي یا داسي بيماري هغه تپیخ شي چې هغه دبل چسرغه خبری بیان شي شر کول دبل چسرغه خستون ز خپل نشي بیانوله نمون لا دغه مرې سره ډېر د حسن سلوک غو مله پکارده زکه چې دې سره دغه زله چې دغه ډاټکیږي کچرت مونږ دغه د بيمارې نه یا مونږ دا اغنا کرکاو کو مونږ دا اغنا ډډو کو نو اغته نور هم تکلیف ملاویږي اگر چې پزړه باندې بس نه وي لکه استاد خبرونه استاد ګفتار نه طریقینه د انداز نه پته لګي چیرته دا اغ مريض نه چې د کرککه یت دا اغ مريض نه چې دډه کې انسان د بشري تقاز ته کې انسان دا سوي چې اغ کرکجن وی د هغه مکه یو مریض تاسې چې هغه تاسې د 1660 زده چاغینه تاله کرک درځي تاله ډکو دسمات نشي کنټرول کولی ته ش دسمات نشي کنټرول کولی یا د سه بل څه بيماری هغه ته دا سه دانه د پی صدا سه زخم دی چاغینه تاله کرک درځي ته هغه ته کتلی نشي لکه د سه طریقه ما اپناو و د سه طریقه نه د په کار چکه مریض دي چې هغه پسله باندې دا خبره محسوس نکې په دماغ باندې چیرې د زما د کور د فرد نه زما د زويتا زما د لورتا زما د کور والتا زما د مشريا د کشرتا زمانه د تکلیف ته او د چ دي په دغه وجبه زمانه ډډه کوي نو کده بيماري راغله د الله تعالی طرف نه دا, دا الله کریم دربار لوی دي الله کریم خکول شي لیکن د حسن سلوک معامله دا د حسن سلوک طریقه دا, دا مونږه په کار د دې چې مونږه کې انسان د بشري تقاضا ته تکرک ورزي اغه نشي ګټلې د زخم تایا د طریقې تایا د زیت یا د دغه د څه مسله راغله چې هغه نشي قتلې نشي یا هغه هغه محسوسه یې د درون لګي نو په کار دا چې هغه ته داس احساس مونږ ورنکو یا خو دې مکا یو زنا نه یو نری نه غداسه هتا ورسیده چاغه ډیر مشره شو اغه خبره کې فرق لري اغه بیا غړي وړه خبره کوي یعنی دغه خبره کوي چې اغه نیوی کول په کار عموما نه غکړي مخکې نه کول په کاروي لکه دا د الله د طرف نه دي دغه مریض سره چې دی خې ګړه په کار ده دغه مریض سره خاص لوق په کار دي دغه مریض دغه خبره نه دي کول په کار چې داغه نور هم تکلیف ملوشي اکثر مشرانو سره دا مسئلے راځي یا خدای مکه چا تفاعل جوشي یا خدای مکه د چا عصبي نظام چې دغه غټ غټ شي سم د مې انسان بوي انسان عاجز ده کچرت دغه انسان بیمار شوي دسته مشر دي کچرت دغه انسان بیمار شويستا مور ده یا استپلر دي یا تا خز ده یا تا بچي دي خدای مکه دغه بيماري په بل انسان هم راتلشي نو دغه خبره د خلی نو وستل چې دغه په زله بنديغه بدلغيغه ته تکلیف ملاويږي ته دک ملاويږي لکه تیرا پروگرامونه کې هم یو خوره کې مونږ ته کال کړو چې زه ما خپل دغه ګټه د یا شله د تسکلیف تراته او زوی ما سره خلک جنکې نو ما ته اغه یادې نو ډیر د افسوس خبره وی چې مونږ د خپل مشر سره د خپل کشر سره خدمت هم کو او ور سره ور سره مونږ دسی خبره خلینه او به سوچي اغه ته په تکلیف ورسی نو مونږ له په شان سره چې د دغه خدمت پکار دي کغه زموږ کشر دي کغه زموږ مشر دي په ختريقي سره په احسني طريقي سره دا خدمت په کار لري اغه تدخلي نه داسې گفت نه دي بستل پکار چې دا غزل د تکلیف ورسيږي ځکه په بيمار کې انسان ځل چې دغه داسې معلومي کې کده ماشومان غوندي نه رابشي اغه غزل اغه زور اغه برداش کنه لري نو دغه وخت کې که خدایم کده دغه تدخلي نه داسې داس یو خیره وزي داسې یو خبر وزي چې هغه د الله په با دربار کې تلاړه شي استاده پاره د وبالو د وعید شې ذریه جوړ شي او خدای مکه دغه بيماري په دې بل روغ انسان هم راتي شي په غبن م الله کریم را وسته دا اغه نه خکولي بشي په تا باندې م را وسته شنو دا سي خبره چېغه د غرور او تک تکبر سره تعلق ساتي يا د دې بل مسلمان رور خور يا ستاده کور د فرد چې د حضرت تکلیف رسي دي خبر نه ځان ستل پکارد دي ډډ کول پکارد دي محترم اکه چر تمن وګ روزه مونږه په معاشرکی د سوال چې کم اغه خلق دې چې کوم سوالګري ورته ویل کیږي بیکاری چې ورته ویل کیږي نو دغه کې عمومي دا سوي چې سپه کې دا سوي چې عادي وي هبیچل چې ورته ویل کیږي هغه بس د غیر روزګار دا وی دغه پېشه دا وي یا دا سوي چې هغه کار چرته دا کار نه وکړي لیکن ډېر ځات مجبور شي چانه سوالو کې ډېر ځات مجبور شي دا سه مسله وت په خښې دا ستونز او تراشي چې هغه بل چته لاسون شي محترم دا ډېر ګران کار دی الله کریم دی نومي مسلمان عقدتی سز نو ستې چې د بل چا د لاسونی سي بلکې کوم لاس نیسو د الله کریم په دربار کې نیسو کچرت مونږ غواړو سوال کو چې د الله کریم په دربار کې مونږ سوال وکړو هغه داس بادشاہ دی چې هغه چاته ورکې نو هغه چاته د نه و چې بیا مانه غواړه انسان کډیرم مالدار شي کډیرم دولت منشي په وخت پر بدر کی لګ وخت پر بدر کی سموده پر بدر کی څوک کال کورونه پر بدر کی لیکن اخر کې به دا غټه طریقې دا وشته ته به بس ما معاف کړه نو د الله کریم دربار تاسې مونږ له اول بکار دي چې مونږ د الله کریم نه اوږوړو د انسان ته مونږ لاس اونې نسو الله کریم د زمين د ټول مسلمانانو چې دی لاسونه بل انسان ته ونې سي الله کریم د خپلو خزانون غيبي خزانونا زمو ټول ورو خواندو ته د غیب نه چي دي بهترین انداز کې خپل وافر مقدار کې رزق اغه نصیب فرماي لکه زمږا اکثر په معاشره کې داسې خلک شته چې اغه عادي وي د دې سیسز اغه څنګه چوي چې بس تاغي کاروبار دی نو کثرت داسې یو کس راشي د حضرت عائشه مبارکه متعلق راځي مورببي نه بچکلچا سوال وک سوالګری برابر غوښتل نو اکثر د خیر چیکم غونډي یا چیکم سيز غواړي سوالګي د غي خوله کې دا وي چې خامہ خاطره دعا کوي چې د الله په نام داسې زراکی الله تاسو رحم او احسانو کې خګړو کې داسې سې دعا مو کوي او سيزه مغواړي نو اغي مورببي مبارکه وسه کول چې اغي وا سوالګری تا اغاسیز هم ورک چسبه مر سره وو د خپل وس مطابق اغاسیز به امر کوه دعا به هم ورته وکړه چې اسنه دی ماته دعا کوي او د الله کړه پر بالنسبه چې دی ماته د قیامت پر رس باندې د الله چې کله جزامه تر دی راکې اسنه د دغه دعا په قیامت هغه حساب شي او اسنه زم ما د چ درسره کوم احسان کوم د الله درزه د بار اسنه دی اجر ماته الله حلتا رانکی نو د دغه یری د لاس دغه د الله کریم د اطاعت د الله کریم د بندګي بهترینه طریقو بهترینه نمونه دادا چې په خښان کې مونږ سره د سوالګري سره مونږ خپل ماملو کو مونږ هغه ته بيزتي ورنه کو چې ترته اغنن ولاړ دې ته سوالګي نو الله مکهدا سه هم د انسان چدي د بل پتر بندي او درې دې لشي او د بل پتر بندي ولاړ دې دا الله کریم دې اغینا ټول مسلمانان هغه او ساتي نو مونږ لا پکار دي چې مونږه سوالګري هغه اونرټو ک ورکول شو د خپل وس مطابق سناسه هغه سره خېګړو کو که اگر چې عادي دي اگر چې هغه پېښور دی دا کار دادي لکه کم نو ورکو کم نو هغه تک کم اس کم ستغسوري نه وایو کم اس کوم هغه ته بد رديونه وایو زګه کدا مفلسي راوست د پغه باندې د الله کریم طرف نه ده کدا غريبي راوست د الله کریم د طرف نه ده نو مون هغه ته بد رديونه وایو کوم سره پیسې دي کوم سره مال دي کوم سره هرڅز دي د الله کریم د طرف نه مون باندې انعام دي کچا سره نشته دي نو په خشان کې چې دی هغه ته مون جواب ورکو چیرې ما سره نشته دي یا ماف کومه په ختريقه سره په احسن طريقه سره تاسو نه چې مونږ دغه دا هټکوکو داسنه چې مونږ هغه بيزته کو زکه یو بادشاه متعلق راځي چې هغه ډير زیات چدي مالدار او لکن دغه خله چې دغه خپل کنټرول کې نه ودخلنه پیدا سي بدره خبري وي تلي او یو سوالګري یو زلراغي دغه په دروازه بندي دروازه و هي چیرې ماته پی سي را کا ماته سره کا اوس ر خپل بيبي ناستو او دوی ور پاسې د چوي کتل یو سوالګري ناشتي ا سوالګري لاسو رم نکړو ډیر زیات بدره دی ورته ویل او خو هغه ډیر په خطرناک او په غلطه طریقه سره رخصت ک دا خسيټي رضاتا رحم دله وا نرم دله وا هغه ډیر زیات خفشوه چې زما د خوند ډیر غلط کارو کو چې سدنه ور کول کمس کم دغه بیزتی بده وطن ور کول دغه هتاک اوس پک نظر بده ورتن کو سو وختیر شو انغه فقیر چې دی هغه الله کریم مالدار ک دلته دا, دا انسان چکمو اغنه الله کریم د کبر د غرور په وجب اندي د هر سوال غشتل او حتی داسې وخت راغی چې دغه خزه دغه ساتل هم نشو کولی دوه پیسې وسرنوي چې دغه خصمانه نن نفقه اغه ورکړې وی کورم خرجکه اخیره کې دغه خزه ته هم طلاق ورکو اغه هم پریخوا او بیا دغه زرانه چې دغه بیا دغه انسان سره نکاح کوي او بیا دغه انسان چې دغه فقیر او ملنګ اغه ته الله کریم دغه رنګ مال او دولت ورکوي بیا هغه ته د غرنګ دغه ته الله غ ریل خول په وځه ظاهره باندې چیرې ته د یو انسان هته کړو ته د یو انسان بيزتي کړو نو دغه انسان بیا مالدار شي دغه انسان چې دی بیا دغه زنانه په خپل نقاب باندې واخلي او دا کس سوالګر شي دغه په در باندې ودري دروازه و هي ورشي مال ده الله په نوم باندې سرا کوي چې دغه کس ورشي چې مخ کې سایلو چغه وګورین هغه ډیر جاته ریان شي ډیر جاته پریشان شي چدا خو هغه کسته چې دی خو مالدار او دی خو غریب شي ما ته ولاړ دی دی خپلګه دغه رنګ خبري اتریکی چې دغه وخت په دغه نهګه زنانه چې د اوس بیبي دا هغه پیرایشي چې هغه ته ګوربی اختیار په جڑا شي چیرې ته مخ کې دا سوي دا ولی نو او ته چې درا ما باندې کوم دا مفلس وال راغلی دی ما باندې کوم غريبي راغلی دا سمه د عمل د وجنه چې ما کبر کو ما غرور کو ما تکبر کو الله کریم دا ټوله سزونه چدي هغه واغشترلانا ځکه الله کریم فرمایلی ان شکرتم لاعزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید الله کریم د مونږه د تکبر نو ساتي الله کریم د مونږه د غټو خبرو نو ساتي غپختان ډیرو خشته خبره کوي ولال وی مې کی خلوی را مکی نو الله کریمه مونږه چې د تکبر نو ساته زم ټوله نړۍ د تکبر نو ساتي ځکه الکبریه اوریدای دا غرور تکبر دا لوی شان دا, دا الله کریم سره خون کی انسان وسوی او دا غ تکبر وسوی الله کریم د مونږه تکبر د بيماری نه هم ساتي یقینا چې زمونږه نن کم موضوع او کم سرخطو دا احسان دا حسن سلوک یقینا زمونږه رونو خياند بډیرس زدکړي الله کریم دې مونږه پته دي باندې عمل کول او توفيق نصیب فرمای الله کریم دې زمونږه وناستا سو ويل کتل او اوردل په خپل دربار کې قبول او منزور او فرمای چرته چې خاط آباد او برياليوسه د لوی الله پمان السلام علیکم ورحمت الله